دا جی دا تا تا چی کم خط لکما دا وڑو لوی روخ صحت لکما زما دا خط موضوع اختر دے دا جی چی بامبیل زما پا سر دے دا جی کی دیشی ورز دا چار شمبیل راشی و زمون دا خوارو دی تمبیل راشی اول سلام پا تا پا کارو پلارا زړکی می کړه دا اقرار او پلارا اوس می د زړنه یو الله خبر ده نتر دادا او نتر بابا خبر ده زما امام زما قبلې داجی زما امام زما قبلې داجی زما د دې مټ وسلې داجی نه دې په کار په دې افسوس کوما ستانی او پټ غونتی تپوس کوما دا بس مونږ هم اختر وی داجی دا به هم هغه سه سحر وی داجی د خپل سره چټو په گزار کم او چې مراور شم رو په گزار کم دا به هم هغه د ساخت وخت وی پلارا زما به هم هغه سه بخت وی پلارا نه به جامې نه می سپلای خوخی دی نه به په جیب کې می روپې خوخی دی دا به هم هغه ماس په خینی پلارا خلق به ټول په ما مینې پلارا زمانا زونه و داګانی بوي د نور خلقو خنداګانی بوي نه په ویمو نه په خندا پوهېدم نه په ماڼي نه په ژړا پوهېدم زما که نازو خو پتاو داجی ستا سره نور په خواو شاو داجی کیسه زړه شوه ختمېدلې ښه ده ابی شوه مړه تبه شلېدلې ښه ده سترګو د تره ته وار خطا ګورمه جیب ته څنګ زنګ زه د ماما ګورمه پیسې شه ورکې خو خصلت مې نه ځي تا عادت کړی یم عادت مې نه ځي هغې نه خې نوې جامې دي زما په جیب کې خې ډېرې پیسې دي زما غم د پیسو نه د بې غمه کړمه پلاره داستا مینه د کمه کړمه دا مې ملګری دی اک لاس وګوره ورله چې پلار ورکړی لاس وګوره ته د جیب نه چې نوټکې وباسې نو زما د زړه نه شین لوګې وباسې دا مې همزولی دی اسکول دی دا جی پلار نن هم د په کل دی داجی غاړ غړی چې بڑا ګړه کوي وجود مې به اور لوخړه کوي زما خو هم ارمانونه پلارا چاته خوار کړم لاسونه پلارا پښت دادا کې بے دادا دې کړم ورس د اختر و په ژړا دې کړم بچی و پلار ته قارې دلو پلارا پلار د بچو نظارې دلو پلارا درور ولای دې چالي آزونو کو ماته د سره چا آوازونو کو نو په مخ می سلسل بهیدلې داجی تمې پزړه را ورېدلې داجی کټول مخلوق د دې دنیاي پلارا خود خپل پلار مینه جدای پلارا ټوپې مې خپ سر کګه کړ پلارا د دوړې پاک مې پینڅ کړ پلارا پیسې مې واغستې د کور لاړم او په اجازه د خپل مور لاړم زما به اوس مسافر داجی تا ته به څه کوم خبره داجی په تن پوروم خو نیم نیم ښکارېدم په ټولو خلکو کې یتیم ښکارېدم چې خپلې مور سنبالولم پلاره په مخ یې بیا بیا ښکلولم پلاره په ډاګه ما ورته ویلی نه شو په غټو ماته یې کتلی نه شو سترګې یې تورې پرانجو کړې زما سم اخته و په لانجو کې زما چې څه کمی زما د لاس ونهشي چېرته د پلار ورته احساس ونهشي بیا چې په سر یې را لږ تیل پورې کړه نور یې د سرو مچو په سیل پورې کړه په دواړه لاس یې خپل مخ ونیو زما په وړاندې مخامخ ونیو وړه سینه یې کړه برسیره زما غیږه یې ټوله کړه چاپیره زما که څه ناساز مې د کور ولیده داجی ما مینه د یو مور ولیده که خپل ضمیر ته ته ملزم یې داجی زموږ د دواړو ته مجرم یې داجی نمو اختر نمو شو قدر ولید او نمو د چا سره خپل قدر ولید ما ته د ټولو خلکو غوره داجی د چا چې ونه کړه سویره داجی بس که د لرې دا قیسې نه کیږي بعضې سیزونه په پیسې نه کیږي زما جولۍ ستا د ډالو ډکه ده منم چې مور مې د کالو ډکه ده په مونږ خو سوری د بیلتون یې داجی ستا د قسم یې په سکون یې داجی زما د ډیرو پیسو یاره پلاره نورې بس پریږ د په قلاره پلاره راشه ته دلته کې خانی پرې واخله خو صرف د یوې ورځې خانی پرې واخله اختر به و د چا اختر و داجی
زمونگ اختر د مړو اخترو دا جی د نصیبی و لاسمه نشته ده د رزق دلته کی کمه نشته ده زمانی از بین د مین پلارا پلارا زمان تخی و خیارا پلارا د کم نصیب چې کم کې سولی کی زر په برخه کې پرده سولی کی کنور حالات درته د کور وایم یا خصوصا د خپل مور وایم په اور ستلو ګیلو ګې بشه تا دا جی په خوده چلی و نه بشه تا سم د ما خام هنګامه جوړوا د اختر شپه هر زنانه جوړوا چا به سنگار چا به نازونه کول چا په ورغوي کې ګلونه کول ټوکې ټکالې او خندا و دا جی د اختر شپه داسې پیدا و دا جی زما یقین پرې داسې خاص نه کېده ستا د کمی چاته احساس نه کېده نو زړه کې مې تیر د اختر ټکو دا جی زما خواس یم زړه را ډکو دا جی سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم د غم خپلې بسترې ته لاړم خبره خیر چې نیمې شپې ته راغله مور مې واپس خپلې کمرې ته راغله فضا خاموش په یو آواز باندې شوه مور مې خوره په جانماز باندې شوه نه بیا نکریزی او نه خندا و دا جی دا خو د پاره د دنیا و دا جی څوکې حمله د زړه په کور ونه کې د بیلتانه ورته پیغور ونه کې ظاهر چا په دې ګزار ونه لید د ننه زړه چا د بیمار ونه لید ژوند یې مثال د چرګوټي و دا جی وجود یې ټول پوټي پوټي و دا جی زمانه غټه یې جذبه و پلاره ماته یې د درد اندازه و پلاره جګړه د دې د خپل قسمت سره وه او لګیا د پاک رب العزت سره وه ما په بړستنه کې سارنه وکړه پوره شیبه مې غوسکارنه وکړه څه پوهېدم یې په خبرو باندې نه رسېدم په څه جورو باندې د خپل الله نه خپل اختر یې غوښتو دا جی ته نه خو څوک دلبر یې غوښتو د پاک الله هغه اعلان داسې دی د خوږ نبی هغه فرمان داسې دی که د غمونو پرې لښکر راځي خو زما په قوم به دو اخترې راځي زه خو دې هم یو امتی یم ربه بیا ولې زه په اور ستی یم ربه زړه مې زما نه مسافر ولې شو زما نه ورګ زما اختر ولې شو اول خو تا مجازې خدای که زما بیا دې دا زړه پسې سوری که زما پروردگار په ما جبر کوي چې اوس تلقین را ته د صبر کوي اختر کنوم د خوشحالی ربا لیگل یو بل د ډالی ربا نو لاړ مړه هغه ابی شو زما اوسې دیدن پسې چې ابی شو زما زما خالق د عزتونو ربا زمونږ د خوارو نصیبونو ربا مال خپل ژوند زما ځیګر راوله په ما خو هم چرته اختر راوله په خپل دلته کې موجود پلارا زدا منم ته وجود پلارا چې گزاره د یو بدن نه کیږي پستر غلو باندې دیدن نه کیږي ټیک د چیم بلا وړو کې داجی خو ته یې د تن زړو کې داجی ستا سره یو ځای د نور سیرخ کارستانه بغیر را ته بی سیرخ کاری د نیمې شپې چپ چپیا و داجی د خپل خالق سره لګیا و داجی پرته سجده کې چې جټکو ونیوه مور مې په نسه کې هټکو ونیوه سر یې اوچت کړو د سجدې نه داجي زړه مې بهر شه د پردې نه داجي په مخ مې بله تیخانه ولیده ما په خپل کور کې جیل خانه ولیده په زړه یې ډېر د غم سلی و پلاره هره وینا یې سویلی و پلاره اور دې په دې قسم زنده ولګي لکه خارو چې پلینده ولګي دغه یادونه به د چای داجي زما قسم دی پا اللای دا جی مای پا غاڑه کی زلقه اولی دی پا مخ می دو غط سلگه اولی دی ستا دی قسم یه چی خپل کور لراشا ستا دی قسم یه چی خپل کور لراشا زمون غم پریگ د خپل مور لراشا لاس پا دعا در تا تل یه مزا بیستا ارمان نامکمل یه مزا بیستا ارمان نامکمل یه مزا بیستا ارمان نامکمل یه مزا